سلامونه درنو لیدونکو، هیله ده چې ټول روغ او جوړ به وئ. راځو د اکسل درسونو ته. په تیر درس کې موږ د سنګل اف او ملټیپل اف موضوع باندې غږېدلي وو، چې سنګل اف کوم وخت کې کاروو، ملټیپل اف په دې اړه مو مکمل توضیحات ورکړل. راځو د هغه په دوام سره موږ بل فنکشن لرو، هغه د کاونټ فنکشن دی. لکه څنګه چې کاونټ تاسو غواړئ معنا کوي، کاونټ معنا حسابول دی، شمیرل دی، او اف هم دا معنا چې یو کنډیشن مونږ لرو، یعنی د یو شرط په اساس یو څه شمیرو. دا څه رقم دا به زه په جدول کې درته کار کوم په دې شکل. ګورئ، که غواړئ تاسو مثال د شرط په اساس یو څه حساب کوئ، نو بیا کاونټ اف فنکشن کاروئ. څه رقم؟ زه دلته د شاګردانو جدول لرم، د شرط په اساس داسې غواړم چې فقط غواړم هغه شاګردان چې د کابل ولایت دی هغه ماته وشمیره. ګورئ، زه غواړم شاګردان وشمیرم، خو شرط دا دی چې د کابل ولایت وي. دا شرط شو. زه که ټول غواړم وشمیرم، خو ډېر ساده دی، مساوي ورکوم. موږ فنکشن لرو د کاونټ او ای هم ورسره اضافه کوو، ځکه ما تیر درس کې ویلي وو چې غواړئ تاسو ټکسونه وشمیرئ، نو په دې شکل کاونټ نه به کار واخلئ، انټر به یې کوئ. ما ته وایي 11 کسان دي، 11 شاګردان زه لرم، خو زه شرط اوس لرم، ټول نه غواړم، دا خو ټول 11 دي. زه غواړم فقط د کابل ولایت شاګردان وشمیرم. نو د شرط په اساس شمیرلو ته چې کله راشو، نو موږ د کاونټ اف فنکشن کاروو. هغه څه رقم؟ ډېر ساده، مساوي به ولیکئ، کاونټ به ولیکئ، اف به ورسره ولیکئ، اوس خلاص کړئ. اوس تاسو ته ګورئ په دې کې وایي چې رینج انتخاب کړئ. رینج وایي ساحې ته، رینج ساحې ته وایي. کومه ساحه؟ هغه ساحه کې چې ته غواړې شرط لري، یعنی هغه ساحه کې چې ته شرط غواړې کېږدي. اوس زما رینج ساحه کوم ځای دی؟ پروینس مکمل سر تر سره، دا رینج شو. مثال ما کابل شاګردان غوښتي چې حساب یې کړم، نو په پروینس کې به ته دغه رینج انتخابوي. که ما د ورډ اکسل شاګردان حسابول، بیا به تا پروګرام رینج انتخابوو. ښه، په پروینس رینج کې مکمل سر تر سره ټول انتخابوي، کاما ورکوي. اوس دلته راغی کریټریا. ښایي په دغه ساحه کې ستا کریټریا څه شی ده، ستا شرط څه شی دی. زما شرط کابل دی، نو تاسو به کوټیشن ورکوئ، د کوټیشن په منځ کې به ولیکئ کابل، کوټیشن به بیرته بند کړئ. دا ما مخکې هم ویلي وو چې کله تاسو ټکس لیکئ، هغه به په کوټیشن منځ کې لیکئ. شرط تکمیل شو. په دې ساحه کې کابل ماته کاونټ وشمیره، اوس بند کړه، انټر یې کړه. موږ ته وایي چې دلته فقط 3 کسان د کابل ولایت دي. که زه چیرې لاړ شم، دغه د کوم کس چې د هلمند دی دا هم کابل کړم، اتومات 4 کسان کېږي. یا که زه د کابل یو کس لرې کړم، تبدیل کړم، مثلا دا د هرات ولایت شو، اتومات په دې ځای کې هغه شمیر هم کمیږي. د شرط په اساس شمیرل شو. راځم په پروګرام کې به درته کار کوم. موږ ته دفتر وایي تا خو لیست جوړ کړی دی په استاد، نو خی ته د ورډ شاګردان وشمیره، څومره کسان په ورډ کې لري، څومره کسان په مثلا اکسل پروګرام کې لري. نو زه راځم دلته څه کوم، د کاونټ اف نه کار اخلم. کاونټ اف قوس په خلاص کې. رینج ساحه مو چیرې ده؟ ساحه مکمل د پروګرام برخه. کاما کوټیشن منځ کې. شرط مو څه شی دی؟ شرط مو اکسل دی. کوټیشن بند، قوسم بند او انټر. موږ ته وایي چې موږ 3 کسان په اکسل کې لرو. که زه لاړ شم یو کس مستقیم دا هم اکسل ته ولېږم، نو چې کله تاسو دا انټر کوئ، موږ ته وایي 4 کسان په اکسل کې دي. ګورئ، د شرط په اساس شمیرل. اوس به راشم په ګریډ کې به درته کار کوم. څو مثاله ځکه کاروم چې سر مو ښه پرې خلاص شي. اوس که زه ولیکم، ووایم چې فقط ناکامان ماته حساب کړه چې په دغه جدول کې څومره موږ ناکام کسان لرو. بیا به هم تاسو څه کوئ؟ کاونټ اف قوس خلاص. طریقه ټوله یوه طریقه ده، اوس انشاءالله پې پوه شویه. رینج به انتخاب کوئ، کاما به ورکوئ، د کوټیشن په منځ کې به ولیکئ څه شی، ناکام ته موږ فیلډ لیکلی، تاسو به هماغه سپیل دقیق ولیکئ، فیلډ، کوټیشن بند، انټر. 3 کسان موږ ناکامان لرو. دا کاونټ اف شو. اوس راځو همدغه کاونټ اف سره یو بل هم فنکشن لرو چې هغه کاونټ افس دی، یعنی په آخره کې یو اس لري. دا اس دا معنی چې جمع دی، یعنی موږ شرطونه ډیر ولرو. بیا څنګه وکړو؟ څه رقم؟ ګورئ، زه ورته وایم هغه کسان حساب کړه چې د لوګر ولایت دي او ګریډ ای دی. اوس تاسو به پوهېږئ چې ما څه وویلې. شرط 2 دانې شرطه شو چې د لوګر ولایت دي، ګریډ ای راته وشمیره څو کسان دي. دا به تنه په کاونټ اف باندې نه کېږي، ځکه کاونټ اف کې موږ یو شرط باید ورکړو. نو چې کله شرطونه ډېرېږي، بیا تاسو کاونټ افس کاروئ. دا 2 نه 3 نه هر څومره ستا زړه وي کولی شي شرط ورکړي. مثال داسې، هغه کسان چې اکسل وایي، د لوګر ولایت وي، ګریډ ای وي، راته وشمیره. 3 شرطه ما ورکړل.
حتی کولی شي دا هم ورته وایي هغه کسان چې اکسل وایي نمرې هم له 90 نه پورته دي او د لوګر ولایت دی ګریډ A دی 4 شرطه شو. نو تاسو د ټولو لپاره کوم کار کوي count f's یو اس به ورکړئ قوس خلاص. خو څه درته وایي دلته به ښه ورته متوجه اوسئ. کرایټریا رینج 1 یعنی کومه ساحه کې چې ته شرط لري د هغه ساحه انتخاب کړه. زما لومړی شرط چې دی په پروینس کې دی ځکه لوګر ولایت مې یاد کړه نو د پروینس مکمله ساحه انتخاب کړه کاما ورکړئ. اوس ورته وایي څه شی د شرط دی په همدغه ساحه کې لوګر صحیح شو کوټیشن بند بیا کاما ځکه یو شرط خو وشو لوګر ولایت. بل شرط مې څه شی دی ګریډ A وي خی رینج انتخاب کړه رینج د ګریډ ساحه مکمل کاما کوټیشن اوس ورته وایي چې ګریډ کې کوم ګریډ A ګریډ. بل شرط هم لري هو بل شرط هم لرم کاما بل شرط ته ورشه. مثال راځم پروګرام ټول انتخاب کا ساحه کاما کوټیشن کوم پروګرام اکسل کوټیشن بند یو دوه البته قوسونه خو مې نه دي خلاص کړي یو قوس کفایت کی. ګوري درې شرط مې ورکړل اوس چې زه انټر کم دا څه وایي و یو کس دی. خو ورته وایي د ټول ګوري یو کسان دي. هغه کس چې اکسل وایي د لوګر ولایت دی او ګریډ A دی څو کسان دي یو کس دی. صحیح شو دغه نور به زه پاک کړم داسې فقط د یو فرمول ته به زه راشم. ښه اوس ګورئ که زه دغه د لوګر ولایت لرې کړم هرات ولایت یې کړم نو ما ته وایي چې شته څوک نه ځکه هغه درې شرطه چې موږ ورکړي په هغو دریو شرطو برابر شاګرد نه لرو. ښه راځئ چې برابر یې کړو دا خو یو شو یو بل به هم دلته ورکم صحیح دی. یو بل به دلته مثال ورکم چې اکسل تیار دی ولایت به هم لوګر کم او ګریډ به څه شي کو ګریډ به A کو ګریډ هغه وخت A کو چې دلته موږ نمره 90 ورکو. اوس ګورئ څو کسان شو 2 کسان په همغه شرط باندې برابر 2 کسان لرو چې اکسل وایي د لوګر ولایت یو ګریډ A وي. نو هر کله چې ستاسو شرط ډیریږي کولی شي د count f's د فنکشن نه کار واخلي. په یو بل جدول کې به هم درته یو مثال کار کوم چې ښه مو سر خلاص شي پوښتنه درته پاتې نه شي. ګورئ پروینس لرم پوزیشن لرم او بل نور څه نشته. ښه غواړم هغه انجینران وشمېرم چې په هلمند ولایت کې کار کوي کابل ولایت کې کار کوي. ښه مو سر خلاص کړي. اول بل ته ولیکم چې ولایت کابل او کابل کې کوم کسان انجینران دا غواړم وشمېرم. نو مساوي count f's قوس خلاص. ښه اول کابل کې چې غواړې ولټوې نو پروینس لاړ شه مکمل رینج انتخاب کا کاما کوټیشن کې ورکړه کوم ولایت کابل کاما دوم شرط چیرته دی پوزیشن کې دی کاما کوټیشن کې ورکړئ شرط مو څه شی و انجینر کوټیشن بند قوس بند انټر. څو کسان دي یو کس چې هم د کابل وي هم انجینر وي دا دی کابل انجینر دا هم انجینر دی خو دا لوګر دی. بل به زه راشم دا د کابل دی صحیح شو خو ډاکټر راغلی دی دا به انجینر څو کسان شو 2 کسان شو. نو دې شرط څو شرطونو په اساس غواړئ وشمېرئ count f's نه به کار واخلي. ښه نو دا و د نن ورځې درس په دې ویډیو کې موږ 2 فنکشنه countif او countfs کار کړل. ډېر په زړه پورې او ډېر مهم اړین فنکشنونه دي. له دې نه وروسته انشاءالله په راتلونکي درس کې بیا په نورو فنکشنونو باندې خبرې وکړو.